خوشبختانه دا په ډاډ سره ویلای شم چې لومړنی کلیوالي نندارتون دی چې دلته کلیوالي صنایع د څلور دېرش ولایتونو څخه راوړل کېږي. یعنې تر دې دمه به ډېر نندارتونونه شوي، خو د کلیو بیا رغونې او پراختیا وزارت په اصطلاح په نوښت باندې د څلور دېرش ولایتونو څخه کلیوالي مېرمنو هغه خپل لاسي صنایع نندارې ته وړاندې کړي دي. دلته بېلابېل لاسي توکي یا لاسي صنایع د افغانستان له ګوټ ګوټ څخه راوړل شوي دي چې په دې کې خامک دوزي ده، دغه غاړې دي، پکې حتی غالۍ اوبدل دي، پکې روجۍ اوبدل دي، پکې نو تزئیني شیان دي، پکې غاړکۍ دي، هغه تیږونه چې جوړ کړي یا ډبرو څخه، نو مختلفې بېلابېلې ډېر نور شیان شتون لري. ضروری خبره ده چې خویندې میندې باید تشویق سي، اشتراک وکوي په نمایشګاهګانو کې، کار وکړي، تر هغه څه د دوی خپل هغه کوم چې د کورنۍ اقتصاد تقویه سي. او په څنګ کې معلومداره خبره ده د کورنۍ اقتصاد تقویه سي، هېواد هم بالاخره که یوه ښځه کار ته بوخت سي یو کورنۍ اقتصاد تقویه سي، که دوه بوخت سي دوه همدغسې، که ډېرې خویندې میندې په کار اخته سي، معلومداره خبره ده د کورنۍ اقتصاد سمېږي، د هېواد اقتصاد سمېږي، او بالاخره هېواد د سمسورتیا او د آبادۍ په لور روان. ما حدود 15 شرکت صنایع دستی از ولایت بامیان آمدیم که در ولایت بامیان یک بازارچه هنر داریم و اونجا فروشات و تولیدات خود را به فروش میرسانیم. البته در این نمایشگاه از ولایت های مختلف شرکت کردن، بیشتر از ولایت بامیان، قندهار، ننگرهار، هرات، مزار، پروان و پنچر و دایکندی هست در نمایشگاه شرکت کرده و بیشتر خانم هایی هستن که در ولایت خودشان صنایع دستی تولید میکنن، مثل لباس، قالین، گلیم، لبنیات، عسل و دیگه محصولات تولید میکنن و اینجا میفروشن.